السلام علیکم. چیټ جی پی ټي فري یوز کوو او څه دپاره او څه کارونه به پرې کوو. په ټوله دنیا کې ډېر په تیزۍ سره یوز کېږي او دا د هر چا موبایل کې فري کې میلاویږي. دا ستاسو دپاره ریسرچ کې او هر قسم رایټینګ کې او هر قسم کوېسچن انسر تاسو له درکوي. مثال داسې کوډینګ، ډیټا انټري، ډیزاین، ایډیا، اسایمنټ او خاص طور د سکول او د کالج د سټوډنټ دپاره ښه ویب سایټ دی او تاسو د یوټیوب او د فیسبوک دپاره هم یوز کولی شئ. یوټیوب او فیسبوک دپاره به یې څنګه یوز کوو، د هغې ویډیو ما خپل چینل یوټیوب چینل کې اپلوډ کړې ده. کمنټس کې لینک ما ورکړی دی، هغه ویډیو تاسو کتلی شئ. او د چیټ جی پی ټي په ذریعه به موږ آنلاین پیسې څنګه ګټو، د دې ویډیو به زما یوټیوب چینل کې تاسو ته میلاو شي. انشاءالله تاسو به ډېر ژر آنلاین ارننګ سټارټ کړئ او زما یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ. راځئ ویډیو پوره وګورئ، چیټ جی پی ټي طریقه زده کړئ.